سلامونه ګرانو دوستانو، نن هم د کوچني اختر درېیمه ورځ ده. د کوچني اختر درېیمه ورځ دې هم د تاسې ټولو مبارک وي. غوښتل مې نن د افغانستان په اړه باندې یو څو خبرې در سره وکړم. په ځانګړي ډول زما موخه به له ځوانو سیاسونو څخه وي، یعنې خطاب مې ځوانو سیاسونو ته ده، ځوانانو ته ده، ټولنیزو فعالانو یا مدني فعالانو ته ده. موږ تاسې د تیر سل کاله که چیرې مطالعه کړو، په افغانستان کې له ډېرو بدبختیو سره مخ سوي یو. د یو بل په ځپلو، د یو بل په وژلو تورن یو، او کله یوه ډله راکې پیدا سي، کله بله ډله راکې پیدا سي، کله د یوې پروژې ښکار سو، کله د بلې پروژې ښکار سو. ولې په ټوله کې څوک چې تباه کېږي هغه موږ تاسې افغانان یو. نظامونه چړنګېږي هغه زموږ ستاسې د خپل هیواد، یعنې د ګران افغانستان نظامونه دې چړنګېږي، او زموږ لاسونه چې یو ځلې بیا ورلاندې کېږي د ګاونډیو یا د ناوړه ګاونډیو تر پښو لاندې کېږي، او زموږ لاسونه ورلاندې کېږي او هغوی راباندې زورور کېږي. نو په دې باره کې ما غوښتل چې یو څه نظر چې زه خپله لرم، یا لنډ نظر چې زه خپله لرم، هغه له تاسو سره شریک کړم، تر څو موږ تاسې په ګډه سره د افغانستان په اړه یو ذهنیت جوړونه وکړلی سو، او د افغانستان په اړه موږ تاسې رغنده نظرونه یو بل سره شریک کړلی سو. د افغانستان لپاره موږ تاسې په ګډه کار وکولی سو. ډېر لرې به نه ځو. موږ تاسې که تېرو 45 کلونو ته لنډ نظر وکړو، نو په تېرو 45 کلونو کې موږ تاسې ولیدل چې کله چې د ظاهرشاه پاچاهي ډنګه سوه، داود خان راغی، له هغه نه وروسته دا نور رئیس جمهوران یا مشران راغلل، او د هغوی حکومتونه چې د شوروي اتحاد شوروي په ملاتړ باندې وو، ډېر زر له منځه لاړل، یو بل سره وځپل. البته د پردیو په اشاره باندې یو بل وځپل، یو بل نسکور کړل، یا یو د بل حکومتونه یې سقوط کړل. لاسونه پکې پردي دخیل وو او ووژل سول خپل افغانان. د حکومتونو سقوط د افغانستان وو، تاوان پکې افغانستان وو په ټوله کې. د دې لپاره چې موږ تاسې په افغانستان کې د نظامونو د سقوط مخه ونیسو، او په افغانستان کې په واقعي ډول سره وکولی سو یو واحد ملت یا یو موټی افغانستان رامنځته کړو. د دې لپاره موږ تاسې ځوانانو ته پکار ده چې سر له نن ورځې په ګډه سره، په یوې پیاوړې ژمنتیا سره، په یو تعهد سره د افغانستان د ښېرازۍ او د افغانستان د روښانه راتلونکي لپاره اقدام وکړو. که چیرې تاسې تر دې ځایه له ما سره موافق یاستئ، نو مخته هم راته غوږ شئ. موږ تاسې ګورو چې د سردار داود خان له وژلو یا شهیدولو څخه وروسته کوم رئیس جمهوران چې راغله، هغه به یو چاته به قابل د قبول یا د منلو وړ و، بل چاته به نه و. او په دې سره د موږ تاسې هیواد په قومونو، په ټوټو وویشل سه، بدبختانه د نفاق په اور کې وسوځول سه، او زموږ د تاسې هیواد له ډېرو ناوړه واقعاتو سره مخ سه. د دې لپاره چې په آینده کې موږ تاسې له دا ډول ناوړه واقعاتو څخه افغانستان خوندي وساتو، موږ تاسې ته پکار ده چې یو موټی واوسېږو، له سیاسي تدبیر او پوهې څخه کار واخلو، او په افغانستان کې یو واحد ملت او یو ځواکمن نظام رامنځته کړو، قانونمند نظام رامنځته کړو، چې په هغه کې د افغانستان د ټولو وګړو، که هغوی په هر فکر او هر نظر باندې اوسېږي، که هغوی د هر سیاسي ګوند ملاتړي اوسېږي، موږ تاسې دوی ټول باید د قانون په چوکاټ کې سره راټول کړو، ټول باید د قانون تابع وګرځو، او عدالت د ټولو لپاره پلي کړو. که چیرې موږ تاسې ونسو کولی چې یو قانون ولرو او هغه قانون په ټولو باندې تطبیق کړلی سو، تر هغو پورې موږ تاسې په همدغه ډول د ډلو ټپلو لخوا څخه چې د پردیو د پروژو لخوا څخه سپانسر کېږي یا تمویلېږي، د هغو لخوا څخه به موږ تاسې ځپل کېږو، وژل کېږو به، او هیواد به مو همدغسې له بربادۍ او تباهۍ سره مخ وي. نظامونه به مو همدغسې سقوط کوي لکه موږ تاسې چې په دا ډېر کم عمر کې شهیدان وو. راځئ یو خو دا خبرې ورکې کړو چې فلانی خلقي دی، فلانی پرچمی دی، او فلانی مجاهد دی، فلانی طالب دی، فلانی جمهوریتی دی، فلانی داسې دی، فلانی هسې دی. یو خو دغه ټاپې ټولې ایسته واچوئ. نه ته له ما څخه ښه مسلمان یې، نه زه له تا څخه ښه مسلمان یم. زما او ستا اعمال الله تعالی ته معلوم دي، قضاوت کوونکی الله تعالی ده، او د موږ تاسې دوزخ ته لیږل او جنت ته لیږل، د دې پرېکړه نه ته کولی سې، نه زه کولی سم. کیدای سي ما داسې یو نیک کار په ژوند کې کړی اوسي چې زه بغیر د سوال او جواب څخه جنت ته لاړ سم، یا کیدای سي زه ډېر ګناهګار واوسېږم دوزخ ته لاړ سم. په دې ته پرېکړه نه کوې، نه زه پرېکړه پرې کولی سم. دا پرېکړې د الله تعالی په لاس کې ده. راځئ د الله تعالی کارونه الله تعالی ته پرېږدو. د موږ تاسې دنده د امر بالمعروف په برخه کې دا ده
چې نیکي ته خلک راوبولو او له بدي څخه یې وژغورو، هغوی ته معلومات ورکړو چې دا کار وکړئ، دا کار مه کوئ. که مو په وس پوره وه په لاس یې منع کړو بد کار، که مو په وس نه وه پوره په ژبه ورته ووایو، که بیا ډېر ضعیف او کمزوري و حد اقل په زړه کې ترېنه نفرت ولرو چې دا کار بد دی او فلانی دا کار کوي. د اسلام امر هم دغه دی. راځو دې ته چې څنګه موږ تاسې کولی سو چې یو واحد ملت واوسېږو. موږ تاسې په افغانستان کې مختلف قومونه لرو او دغه قومونه زما په نظر داسې ده که چیرې افغانستان ته موږ د قالینې په نظر وګورو، فرض کړئ افغانستان یوه لویه قالینه ده، یو 2.5 یا 4.5 متره قالینه ده او په دغه 4.5 متره قالینه کې موږ تاسې مختلف رنګونه کارولی دي. زما له نظره د افغانستان دغه قومونه د قالینې د دغه رنګونو چې دغه مختلف تارونه دي او په مختلفو رنګونو باندې مزین شوي دي، د افغانستان قومونه د دغه رنګونو په شان باندې دي. دغه رنګونه د دې قالینې ښکلا لا زیاتوي. که چیرې موږ تاسې دا قالینه یوازې په تور رنګ باندې جوړه کړو خو هېڅوک یې نه اخلي، که یوازې په سپین رنګ یې جوړه کړو بیا یې هم څوک نه اخلي، که یوازې په سره رنګ باندې جوړه کړو بیا یې هم څوک نه اخلي. یعنې خرید و فروش یې دومره نه کېږي، څوک یې نه پلوري او څوک یې نه پیري. نو زه فکر کوم د دې لپاره چې موږ تاسې وکولی سو چې هم د افغانستان د قومونو د یووالي دغه ښکلا وساتو، هم یو بل ته درناوی وساتو او هم وکولی سو چې په افغانستان کې یو ځواکمن نظام رامنځته کړو چې ټول نظام د قانون په واسطه سره مدیریت سي، منسجم سي او ټول خلک د هغه قانون تابع واوسیږي چې هغه د تطبیقولو لپاره دا نظام مسؤول ده. نو فکر کوم په دې شکل سره موږ تاسې کولی سو چې ښه او بد خلک ټول په یو صف کې سره ودرو. ما درته ویلې چې دنیوي کارونه موږ تاسې کوو، اخروي کارونه الله تعالی ته پرېږدو، هغه به ورسره حساب و کتاب کوي. هر چا چې حق العبد خوړلی وي د هغه جواب څوک نشي ورکولی، هغه الله تعالی هم نه بخي او د هغه جزا به الله تعالی هر چا ته ورکوي کوم څوک چې په دې برخه کې ګناهګار اوسېږي. ولې حق الله هغه څه ده چې هغه الله تعالی په خپله بخي، د هغه حق موږ تاسې ځان ته نسو ورکولی چې موږ تاسې د هغه حق ځان ته ورکړو، د خلکو سره په دې دنیا کې حساب و کتاب وکړو. زه فکر کوم دا ډېر غلط کار ده او دا د دې باعث ګرځېږي چې موږ تاسې په نفاق او تفرقه کې ژوند وکړو، یو بل سره تخریب کړو او یو بل بدبختانه سره ووژنو او له ژوند څخه خوند وانخلو. د دې لپاره چې هم له ژونده خوند اخیستی اوسي، هم له وطنه خوند اخیستی اوسي، هم له نظامه خوند اخیستی اوسي، دا چې موږ تاسې له پخوانیو مشرانو سره کله کله ناستې کوو. ما تیر پوسټ کې یو پوسټ مې کړی و چې د افغانستان یو له سپین ږیرو مشرانو سره ما ناسته کړې وه. نو د ډېرو ځوانانو عکس العمل ما ولیده چې د هغه شخص په اړه یې ډېر منفي کمنټونه کړي وو. ولې ما ورته منفي کمنټونه ونه کړل؟ ځکه د ولس نظر ته زه شخصا درناوی لرم. هر چا به یو څه درد لیدلی وي، یو څه به یې زغملی وي، یو څه به پرې تېر سوي وي چې داسې یو عکس العمل کوي. ولې په دې کې ډېر داسې کسان هم دي چې هغوی هېڅ درد نه دی لیدلی، یعنې په شخصي ډول د دوی کورنۍ یا دوی ته درد چې شی نه دي رسېدلي، تاوانونه نه دي رسېدلي. ولې د وطن په خاطر یې دا نظر ورکړی ده، د وطن د داخلي جنګونو په خاطر ممکن یو نظر ورکړی اوسي. نو په دې خاطر ما د هېڅ چا کمنټ ته منفي عکس العمل نه ده ښودلی. زه د ټولو کمنټونو ته هم درناوی لرم. ولې زه په دې باور یم چې موږ تاسې باید له خپلو مشرانو سره، هغه که ښه دي که بد دي، که په جنګ کې داخل و که نه و، دغه ځوان قشر چې موږ تاسې یو ځوان کهول چې دا باید له مشرانو سره کینو، له هغوی سره خبرې وکړو. دا چې هغوی څنګه د پردیو استخباراتو لخوا وکارول سول یا د افغانستان پر ضد وکارول سول، د افغانستان د نظامونو پر ضد وکارول سول، یا کوم نظامونه د پردیو استخباراتو له لارې په افغانستان کې حاکم سول چې په خلکو باندې ظلمونه وکړل، د دې د مخنیوي لپاره چې په راتلونکي کې بیا دا تجربې تکرار نشي، د دې د مخنیوي لپاره موږ تاسې پوهې، معلوماتو او تجربې ته اړتیا لرو. او دا تجربې ضرور نه ده چې موږ تاسې هم په ځان یو ورې تکرار کړو بیا له هغه څخه زده کړې وکړو. وایي بدبخته به یې په ځان تېروي او خوشبخته به یې له بله زده کوي. نو د دې لپاره چې موږ مخکې له مخکې د مشرانو له تجربو څخه برخمن سو او په راتلونکي کې کوم نظامونه چې موږ تاسې چلوو د افغانستان د پرمختګ، د افغانستان د ښېرازۍ لپاره، دغه د مشرانو د جنګونو تجربې هم له ځان سره راواخلو، د افغانستان د ورانولو تجربې هم له ځان سره راواخلو، دا چې پردیو استخباراتو له دوی څخه څنګه ګټې واخیستې دا هم له ځان سره راواخلو. چا چې ښه کارونه کړي دي هغه مشرانو سره هم کینو، د هغوی تجربې هم له ځان سره راواخلو. چا چې فساد کړی له هغوی څخه هم یو څه واورو. چا چې ښه کارونه کړي دي هغوی هغه بیکګراونډ هم مطالعه کړو. په دې سره موږ تاسې هم قضاوت کولی سو، البته دنیوي قضاوت او د افغانستان د پرمختګ په اړه باندې قضاوت او د افغانستان د راتلونکو پالیسیو ستراتیژیو د جوړولو په برخه کې
د نظر ورکولو ظرفیت لوړولی سو. که چیرې موږ تاسې یو له بل څخه فاصله ونیسو، فلانی خلقی دی، فلانی کمونیست دی، فلانی مجاهد دی، فلانی طالب دی، فلانی جمهوریتی دی، په دې سره موږ تاسې لا ضعیفه کیږو، کمزوري کیږو. دا د افغانستان په ګټه نه ده. زه دا د افغانستان په ګټه د یو ځوان په حیث نه وینم. زه دا د افغانستان په ګټه وینم چې د افغانستان ټول قومونه، د افغانستان د ټولو احزابو غړي، د افغانستان د ټولو ډلو ټپلو غړي، دا ټول د یو قانون تر چتر لاندې سره راټول کړو. ټول په دې باندې باورمند اوسېږو چې هغه قانون چې موږ تاسې په ګډه سره تصویبوو، ټول د هغه تابع اوسېږو. هر څوک باید قانون ته جوابګو اوسېږي، هیڅوک له قانون څخه باید پورته ونه اوسېږي. البته هغه استثناءات او شیونه چې حتی په قرآن کریم کې الله تعالی ورته ورکړي دي، په اسلام کې هم ځینې استثناءات شته، په قوانینو کې هم استثناءات شته. نو په قانون کې چې کومه استثناء ورته راغلی وي هغه به د تطبیق وړ اوسېږي. ولې په ټوله کې که لوی سړی وي، که کوچنی وي، که سرمایه‌دار وي، که غریب وي، ټول باید د افغانستان د هغه قانون تابع اوسېږي چې هغه د ټولو لخوا تصویب شوی ده. په دې سره موږ تاسې کولی سو چې هم زورواکی، هم غریب، هم کمزوری، هم جمهوریتی، هم طالب، هم مجاهد، هم خلقی، هم پرچمی، هم کمونیست وغیره وغیره، دا ټول، هم یهودی د افغانستان، هم هندو، هم سیک، دا ټول تر یو چتر لاندې راټول کړو، د افغانستان د پرمختګ لپاره په ګډه سره کار وکړو او له دې څخه ډډه وکړو چې بیا څوک د افغانانو څخه د افغانانو د تخریبولو، د افغانستان د تخریبولو، د افغانستان د ورانولو لپاره ګټه واخلي. د دې پروژو د راتلونکو جنگي پروژو د مخنیوي لپاره زموږ تاسې اتحاد ډیر ضرور ده. زموږ تاسې یو بل ته درناوی ډیر ضرور ده. په دې سره هیڅ هم نه کیږي چې زه تا ته ښکنځلې وکړم، ته ما ته ښکنځلې وکړې، ته ما ته یو بد کمنټ ولیکې، زه درته لګیا سم یو پاراګراف نور بد کمنټ تا ته ولیکم. په دې نه زه پرمختګ کوم نه ته پرمختګ کوې، بدبخته کیږو، هغه خپل وخت مو هم هسې ضایع کیږي. راځئ د دې په ځای یو د بل درناوی وکړو، په ښو کارونو کې د یو بل ملاتړ وکړو، یو بل تشویق کړو او په دې باندې پوه سو چې موږ تاسې ولې باید له مشرانو سره کینو، په دې باندې پوه سو چې موږ تاسې ولې له تعلیم یافته خلکو سره باید کینو، په دې پوه سو چې موږ تاسې ولې باید ځوان کدرونه سیاست ته وهڅوو. که چیرې دغه ځوان کدرونه سیاست ته ور ونه دانګي نو په موږ تاسې باندې به بېسوادان حکومتونه کوي او موږ تاسې به د هغوی تر لاس لاندې کار کوو. بیا موږ تاسې دا حق نه لرو چې هغوی ملامت کړو چې هغه ښه حکومت ولي کوي که بده حکومت ولي کوي. ځکه زه سیاست ته نه وردانګم، ته سیاست ته نه رادانګې، تعلیم یافته سړی، ماستري لري، دکتورا لري، د سیاست څخه د ځان لرې ساتلی ده او ځان دې یوازې همغه معاش ته د ځان وقف کړی ده چې کورنۍ ترې پرې نفقه پیدا کوي او نور د هېواد لپاره هېڅ هم نه کوي. نو تا خو ته ملامت یې، دا خو زه ملامت یم. ولې موږ تاسې نشو کولی چې په سیاست کې دخیل اوسو؟ د سیاست کې دا ډېره واضحه او مشهوره اصطلاح ده، که چیرې ته سیاست ونه کړې یا په سیاست کې برخه وانه اخلې نو په تا باندې به نور سیاست کوي. او بدبختانه په افغانستان کې بیا داسې ده چې که چیرې موږ تاسې ځوان کدرونه چې ځان ته یو څه اهل د نظر وایو یا اهل خبره وایو، نظر ورکولی سو، تعلیم یافته یو، له وطن سره مینه لرو، له وطن سره خیانت نه ده کړی، قتلونه هم نه دي کړي، څوک مو وژلي نه دي، نو دغه ډول خلک که سیاست ته راونه دانګي، موږ تاسې که یو سیاسي منظم منسجم ټیم ونه لرو، داسې یوه دایره او حلقه ونه لرو، موږ تاسې دا حق بیا نه لرو چې له هغه چا څخه ګیله وکړو چې هغه د هیواد د سیاست په راس کې قرار لري، بې سواده وي او د هیواد سیاسي چارې نسي تنظیمولی، حکومت نسي تنظیمولی، حکومت ولي نسي کولی. دا خو د محض ته ملامتي ده. ځکه زه ته سیاست ته نه وردانګو یا ډارېږو یا نور عذرونه وړاندې کوو یا د کورنۍ په خاطر باندې نه غواړو چې سیاسي سو، دا خو اشتباه ده. زه فکر کوم چې له هر کور څخه د اقل یو 2-3 نفره په سیاست کې، د افغانستان په سیاست کې داخل اوسېږي. موږ تاسې باید د افغانستان په کچه باندې سیاسي ګوندونه تقویه کړو، سیاسي ګوندونه چې هر څوک جوړوي زه شخصا هغه تشویقوم. ځکه زموږ تاسې د حکومتونو د سقوط یو لامل دا ده چې موږ تاسې اساسي سیاسي ګوندونه نه لرو. تنظیمونه مو درلودل مخکې د جنګ لپاره جوړ شوي وو، مثلا د طالبانو اوسنۍ ډله راغلې د دوی هم یو جنګي ډله وه چې راغله حکومت کوي، تر څو چې دوی نورمالایز کیږي یا نارمل کیږي یا مثلا له افغانستان سره په عادي حالت چلن پیلوي، یو څه وخت به ونیسي. ولې په ټوله کې زه شخصا د یو ځوان په حیث، د یو افغان ځوان په حیث، د یو مسلمان افغان ځوان په حیث دې باور یم چې موږ تاسې هغه وخت هوسا او سوکاله کېدلی سو چې ټول تر یو چتر لاندې په افغانستان کې د یو تصویب شوي قانون تر چتر لاندې ژوند وکړو او ټول هغه قانون ته درناوی ولرو، هغه قانون پر ځان هم تطبیق کړو، پر نورو هم تطبیق وړ وګڼو او پرې تطبیق یې کړو، هېڅوک هم استثنا پکې ونه اوسېږي. که چیرې تاسې له ما سره موافق یاستئ زه به دې سلسلې ته ادامه ورکړم. غواړم چې دا ډول ویډیوګانې نورې هم درته جوړې کړم.
دا ویډیو هم کولی شئ تر نورو دوستانو پورې ورسوئ. خپل نظریات په کمنټونو کې راته ولیکئ. که منفي نظر مو وي هم راته ولیکئ، که مثبت نظر مو وي هم راته ولیکئ. زه ستاسې ټولو نظریات لولم. هر یو مې چې مناسب ولیده چې د جواب وړ و یا کومه پوښتنه څه شی مو که مطرح کول، نو زه انشاءالله ستاسې جوابګو تاسو ته به جواب درکوم. او د افغانستان د پرمختګ، سوکالۍ او ښېرازۍ لپاره که چیرې موږ تاسې یو بل ته لاسونه ورنسو کړلی، موږ به ناکام یو. موږ نسلونه به هم ونسو کولی چې افغانستان جوړ کړو. هر ځلې به همدغسې بدبختانه له سقوطونو سره مخ کېږو. نور موږ تاسې باید د سقوط پالیسي له منځه یوسو. په افغانستان کې باید د جوړښت او د یووالي د یو موټی کېدو پالیسي راخپله کړو. موږ تاسې باید د قومونو د یووالي لپاره کار وکړو. که پښتون ده، که تاجک ده، که ازبک ده، که هزاره ده، که قزلباش ده، که ایماق ده، که ګجر ده، که نور قومونه دي، سادات دي، نور قومونه دي، دا ټول د افغانستان قومونه دي. که سیکان دي، حتی که یو دوه درې یهودان دي، که هر څوک دي، دوی د افغانستان تذکرې لري او دوی د افغانستان رعیت ده، د افغانستان تابعیت لري. موږ تاسې باید بشپړ درناوی ورته ولرو. د افغان په حیث هغه فردي حقوق باید تامین کړو ورته. نو په دې شکل موږ تاسې کولی شو چې متحد، یو موټی او ځواکمن واوسېږو. او موږ تاسې کله چې داسې یو نظام په افغانستان کې رامنځته کړ چې هغه یو قانون ولري او په ټولو د تطبیق وړ واوسېږي، بیا باید له خپل نظام څخه هم په ګډه باندې ملاتړ هم وکړو، دفاع هم ترې وکړو او له افغانستان څخه د یو ګډ کور په حیث ټول په کلکه ملاتړ او دفاع وکړو او د افغانستان عسکر واوسېږو، د اشخاصو افرادو عسکرو نه اوسېږو. په سیاست کې سالم سیاست وکړو، د افغانستان په ګټه، د دین په ګټه، د ولس په ګټه سیاست وکړو او هدف مو ولس ته ښېرازي او سوکالي راوستل یا تامینول اوسېږي، نه دا چې خدای مکړه ولس فقیر او غریب او بدبخته وساتو. الله تعالی مو خوشحاله لره. السلام علیکم.